کومه چې ترنو غختره مته نه کومه عبد الله ظهیر چې خپل کلام ته وړاندې کی. ډیر مننه ترنو منوي. ټپي زده چې زکه په هر طرف رڼا شو زکه په هر طرف رڼا شو دلته اوس هر لار صفا شو د زړه په کور کې مې درزا شو د سپینو غاښو دې برېښنا شوه چا ویل ګلۍ د پتیرای وروینه مننه. غزل دی چې زیړ مازیګر خلک کورونو ته ځي زیړ مازیګر خلک کورونو ته ځي د چنارونو سوري غرونو ته ځي زیړ مازیګر خلک کورونو ته ځي د چنارونو سوري غرونو ته ځي او زړه مې خوشاله شي بلها خوشاله د ماشومان چې مکتبونو ته ځي زړه مې خوشاله شي بلها خوشاله دا ماشومان چې مکتبونو ته ځي او دوی کلیواله ښکلا څه پیژني دوی کلیواله ښکلا څه پیژني لیونی شوي چې ښارونو ته ځي مننه مننه. دوی کلیواله ښکلا څه پیژني لیونی شوي چې ښارونو ته ځي او دلته د هر سړي اختیار خپل دی دلته د هر سړي اختیار خپل دی څوک کلیسا څوک جماعتونو ته ځي او ظهیره ډیر وي د ازغو ملګري ظهیره لږ خلک ګلونو ته ځي. ډیره مننه.